أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو، نن ان شاء الله موږ د خیبر پښتونخوا د څلورم کلاس میتھمیټکس شروع کوو. هغه بالکل د سر نه 1.1. اولنی کوېسچن کې دی write the place value of each digit in the numbers. دا کوېسچن درکړي A B C D مختلف کوېسچن درکړي دي. دې کې دا نمبر درکړي. په دې نمبرو کې وایي تاسو پلیس ویلیو وښایي. د هر یو ډیجټ د یو انسي ته په دې یو نمبر کې دې ته یو نمبر وایي. په دې نمبر کې د یوې انسي ته موږ ډیجټ وایي چې په دې کې تاسو د هر یو ډیجټ خپل قیمت وښایي. نو دا بالکل آسان دی. موږ له چې کوم کوېسچن په کتاب کې راکړی هغې ته موږ څه وایو؟ given given موږ له دا انسر راکړی، دا نمبر راکړی. زموږ نه څه غواړي؟ required place value of each digit. په دې کې دا بیل ډیجټ دی، دا بیل دی، دا بیل دی، ټول as a whole یو انسه ده، یو نمبر دی. خو دې یو نمبر کې د بیلې بیلې انسې ته موږ ډیجټ وایو په انګلیش کې. place value of each digit. په دې برني کوېسچن کې د هر یو ډیجټ خپل پلیس ویلیو دا کوي. سلوشن په انګلیش کې موږ حل ته وایو. د کوېسچن حل کولو ته موږ سلوشن وایو. سلوشن د دې دا دی چې موږ به اول پلیس ویلیو چارټ جوړ کړو. پلیس PLACE ویلیو چارټ، یعنی یو داسې چارټ چې په هغې کې د کوېسچن د هر یو ډیجټ خپل قیمت لګېدلی وي. لکه فرض که دا زه یو چارټ جوړوم. منګه انګلیش اردو کې خو داسې په اسانه سره وایي چې دا اکایي، دهایي، سیکړه، هزار، 10,000 داسې ورپسې ځه. لکه دې کې 2 اکان دي، دې کې 15 دسي دي، یو پیره 10، 2 پیرې 10، 20، بیا 10، 30، بیا 10، 40، بیا 10، 50. مطلب 15 پیرې چې موږ 10 سره یوځای کړي هغې ته موږ څه وایو؟ 50. نو 50 او 2 پیرې چې اکان را یوځای کړي نو 50 او 2 نو 52 داسې شو. داسې نو دا په انګلیش کې منګه دې ته ونز وایو. اکایانو ته منګه ونز وایو. ONES نه منګه په انګلیش کې ورته وایو. خو د هغې نه منګه صرف د اولنی لیټر هم ترې راغیستی او هغه به منګه کیپیټل ولیکو، دې ته منګه ونز وایو. بیا د ټینز نو هغې نه کیپیټل ټي چې منګه راوالو دې ته دا منګه د ټینز دپاره استعمالو. 100 کیپیټل H د هنډرډز دپاره استعمالو. داسې کیپیټل ټي او سمال H دا د 1000 دپاره. بیا 10,000 دی نو 10 دپاره هم موږ کیپیټل ټي استعمالو او د 1000 دپاره کیپیټل ټي او سمال H استعمالو. 10,000 100 دپاره کیپیټل H استعمالو او 1000 دپاره کیپیټل ټي او سمال H. 100,000 شو. بیا میلیون دی کیپیټل M، بیا ورپسې 10 میلیون دی TM. لکه ونز را یوځای شي، 10 اکان هغې ته موږ یو 10 وایو. داسې 10 دسو ته موږ 100 وایو او 10 پیرې چې 100 را یوځای شي هغې ته موږ 1000 وایو. 10 پیرې چې 100 را یوځای شي هغې ته موږ 10,000 وایو. 10 پیرې چې بیا 10,000 را یوځای شي هغې ته موږ وایو 100,000 او داسې 10 پیرې چې 100,000 را یوځای شي هغې ته موږ میلیون وایو او 10 پیرې چې میلیون را یوځای شي هغې ته موږ څه وایو؟ 10 میلیون. اوس دې انسې ته موږ ګورو. دا اولنی کوېسچن چونکې لږ معمولي شانتې په ډیټیل کې دی چې تاسو پوه شئ. دا دو به موږ د ونز د لاندې ولګو. 2 اکان را یوځای شوي دي، 2 ونز را یوځای شوي هغې ته موږ 2 وایو. داسې د ټي دا 5 څه ویلیو د 5 15 پیرې 10 نو 50 او 2 اکان نو 52. داسې H 4 دی نو 4 چونکې د 100 د خانې د لاندې دی نو د دې مطلب دی 400. څلور پکې سوونه دي، 5 پکې دسي دي او 2 پکې اکایان دي. 452. داسې 1000 دا دی 1 د 1000 د خانې د لاندې ولیکو 1000. دا درې واړه موږ جدا جدا کوو. دا اولنی درې، دا ورپسې درې، دې ته موږ دا خو اسان دي 1 10 100. دې ته موږ بیا د 1000 نیم ورکوو دې دریو خانو ته THOUSAND 1000 او دې ته موږ میلیون وایو MILLION میلیون.
چونکې دا 1 دا د 1000 د خانې نه دی موږ به 1 ووایو او بره چې څه وي د خانې د پاسه نو هغه به وي 1452 داسې 6 دی بیا 6 دا د 1000 په خانه کې اوس موږ سره 2 انسي دي نو دا په اردو کې موږ 61 وایو یا 61 وایو دواړه موږ ویلی شو هېڅ خبره سره قرآن ټکی نه دی 61 دې ته موږ په انګلیش کې وایو په اردو کې 61 شو په 61 ته موږ په انګلیش کې 61 وایو 61 باره څه دي 1000 61,452 داسې دې ته وګورئ د 6 نه بعد 5 دی 5 چونکې اوس 3 انسي شولي دا 3 انسي موږ په اردو کې 5 1 دې ته موږ 561 وایو په انګلیش کې به موږ دا څنګه وایو 561 خانه د څه ده 1000 561,452 اوس بیا 8 دی 8 به څنګه موږ وایو 8 خانه د څه ده million 8 million 561,452 بیا ورپسې دی 3 موږ څنګه وایو چونکې 3 دا د څه د خانې د لاندې ده دا د 10 میلیون د خانې د لاندې ده نو دی میلیون خانه کې موږ سره 2 انسي دي دا 2 3 او 8 دا 3 او 8 موږ په اردو کې 38 وایو 38 هم ورته ویلی شو دا 38 موږ په انګلیش کې څه وایو 38 ورته وایو چونکې خانه د میلیون ده نو موږ به داسې وایو 38 میلیون 561,452 اوس موږ نه په دې کوېسچن کې چې څه غواړي هغې باندې زه تاسو پوه کوم کوېسچن کې موږ نه غواړي چې دلته د دې 3 څه ویلیو ده نو د 3 ویلیو مطلب 3 پیرې 10 میلیون 10 میلیون 10 میلیون رویزیشن د 3 پیرې چې زه 10 کوم هغې ته 30 وایي که نه لکه یو پیره 10 نو 10 شو بله پیره 10 نو 20 شو بله پیره 10 نو 30 شو نو 30 دا 3 به په خپل ځای ولګي دلته 0 0 0 0 0 0 0 تاسو ورته وګورئ 1 10 100,000 10,000 100,000 میلیون 10 میلیون داسې 8 ته وګوره 8 ته ولګو دا 8 شو میلیون نور به زیروګان وکړئ بالکل اسان دی دا د دې خپل قیمت شو دا نور چې ورسره نه لګي که نه دا به د دې خپل قیمت شو لکه دا د 3 دلته دا خپل قیمت شو ځکه چې دا مې پکې ونه لګول د دې 8 دا خپل قیمت شو ځکه چې ما زیروګان ولګول دا نور مې ورسره ونه لګول د 5 به څه قیمت وي 5 د دې ځای په دې ځای کې د 5 څه قیمت دی نو دا 5 دا د 100,000 د لاندې دی 500,000 دا زیروګان چې وکړي نو دې نه 100,000 جوړ شي ورته ګوره 1 10 100,000 10,000 100,000 چونکې دلته 100,000 راغلی نو دا 5 دی نو 500,000 6 دا د 10,000 د لاندې دی 6 به ولګي 0 0 0 0 1 10 100,000 10,000 مطلب 6 شپږ پیرې چې 10,000 شي او 60 شي نو 60 خانه د 1000 نه 60,000 داسې 1 دی نو دلته 1 چونکې د 1000 د خانې د لاندې دی دا نور به زیروګان وکړي او 1000 4 دی 4 به څنګه وایو موږ 4 نو دا د 100 د خانې د لاندې 400 5 دی 5 د 10 د لاندې دی نو 5 پیرې چې دسې کې یو پیره 10 بیا 10 20 بیا 10 30 بیا 10 40 بیا 10 50 نو 5 پیرې چې دسې کې نو 50 بشي د دې دو خپل قیمت څه دی نو 2 پیرې چې 1 کې نو 2 بشي دا د دې خپل قیمت دی بالکل اسان دی داسې کوېسچن نمبر بی ته راشي سی ته راشي نوم اسان دي دا ټول اسان دي کوېسچن نمبر بی به څنګه کوو ورته وګورئ ګیون چې کوم کوېسچن یې موږ له په کتاب کې راکړی هغې ته موږ څه وایو ګیون 64 دی 64 390,584 required څنګه چې موږ دلته لیکلو place value of each digit داسې دلته د هر یو ډیجټ په دې نمبر کې د هر یو ډیجټ خپل قیمت معلوم کړئ
نو سالوشن کې به تاسو ولیکئ. دا په هر یو کوېسچن کې لیکئ. دا کوېسچن خو هر وخت څوک نه لیکي په پیپرو کې که نه، یو پیره ایګزام راځي. نو دې نه به ځان نه خلاصوئ. پلیس ویلیو چارټ ورته ولې ولیکئ؟ ویلیو چارټ، دا پلیس ویلیو چارټ ورته زه جوړ کړم اوس داسې 1 10 100 1000 10,000 100,000 million او 10 million. آسان دی که نه؟ دا بس د یو بل نه جدا کړم. ښه، دا دی د لاندې 4 او 8 5 0 9 3 4 6. نو د دې اوس خپل څه قیمت دی؟ چونکې دا د 10 میلیون د لاندې نه دلته 6 دی، نو 6 پیرې چې 10 شي نو 60 شي، نو دا 60 میلیون داسې زیروګان به وکړي. داسې 4 دی 4 میلیون، دا ټول به زیروګان شي. ورته ګوره 6 0 0 0 0 0 0 0 داسې 4 شو 4 0 0 0 0 0 0 3 شو 0 0 0 0 0 9 0 0 0 0. د زیرو ایس د دې زیرو ایس ویلیو نشته، ځکه چې دا زیرو دی 0 0 دی، نور اخوا څه نشته دی. 5 څه قیمت دی؟ چونکې دا د 100 د لاندې بیا 0 او 0. د دې 8 څه دی؟ 8 په خپل ځای کې، او د دې نه بعد 0 0. او د 4 څه ویلیو ده؟ 4. مطلب د دې 6 په دې ځای کې خپل ویلیو دا ده، دا نور انسی چې ورسره نه حسابې، نو دا 60 میلیون شو. 1 10 100,000 10,000 100,000 million 10 million 60 million شو. داسې دا 4 million شو، دا 300,000 شو. 1 10 100,000 10,000 100,000 نو 300,000. اذان شروع دی، اذان سره به اذان وایو او بیا به جمعې ته لاړ شو. الله اکبر. دا سی نمبر کوېسچن او ډي نمبر هم بالکل آسان دی، بس زه شارټ کټ کوم. اول به ولا پلیس ویلیو چارټ جوړ کړم، داسې 1 10 100,000 10,000 100,000 او million 10 million. دا کوېسچن دی، دې کې دی دغه کوېسچن دی. دا کوېسچن دی ما داسې د ټایم د بچت لپاره ولیکو. د دې کې د دې خپل څه قیمت دی؟ مطلب صرف دا 8 چې زه ولیکم او دا نور انسی پکې نه لیکم، دې ته موږ څه وایو؟ پلیس ویلیو اف ایچ ډیجټ. په دې ځای کې د دې 8 څه ویلیو ده؟ نو هغه دا نور به زیروګان کې پته به درته پخپله ولیکي. نو ورته وګورئ 1 10 100,000 10,000 100,000 million، دلته د 8 میلیون ویلیو ده. دلته داسې 4 نو 0 0 0 0 0 1 10 100,000 10,000 100,000 400,000 400,000 داسې. داسې د دې 3 څه ویلیو ده؟ نو 3 0 0 0 د 3 1 10 100,000 10,000 دا 30,000 شو. داسې د 9 څه ویلیو ده؟ نو 9 د 1000 د لاندې ولګوه او د 100 د لاندې 0 ولګوه، د 10 د لاندې 0 او د 1 د لاندې 0. 1 10 100,000 دا 9,000 شو. داسې د 5 څه ویلیو ده؟ 5 د 100 په خانه کې راځي، نو تاسو به څه ولیکئ؟ د 10 او د 1 په ځای به 0 0 ولیکئ، نو دا 500 شي. داسې د 6 څه ویلیو ده؟ 6 به خپل ویلیو ولګي او د 1 په ځای کې به 0 ولګي، نو دا به څه شي؟ 60 به شي. دلته د 8 څه ویلیو ده؟ د 8 په ځای به صرف 8 ولګي، ځکه چې دا 1 ځای نو 8 پیرې چې 1 شي هغې ته موږ څه وایو؟ 8 1s. داسې د کوېسچن نمبر دا کوېسچن نمبر سی و. کوېسچن نمبر ډي هم بالکل آسان دی، تاسو په خپله هم کولی شئ. دغه رنګې پلیس ویلیو چارټ به ورته جوړ کړئ او هغې ته به 1 10 100,000 10,000 100,000 داسې ورته ولیکئ. میلیون 10 میلیون بالکل آسان دي. دا تاسو ښه په اسانۍ سره په کور کې کولی شئ. تاسو وګورئ دې کې دا ویلیو ده، دا به زه اوس په دې کې پټ کوم. دا ویلیو ده، دلته دا 3 ده، نو 3 د میلیون د خانې د لاندې، دا نور به زیروګان شي.
چونکې موږ صرف د دې ویلیو ډیجټ معلوم د دې ډیجټ ویلیو معلومو، نو دا نور به ټول زیروګان کو د 100,000 د 10,000 د 1000 په خانه کې، او داسې د 100 او د 10 او د 1 په خانه کې به ټول زیروګان ولګو. داسې 5 دی نو دا د 100,000 د خانې د لاندې دی، صرف دا 5 به ولګوم، دا نور به ټول زیروګان شي. نو موږ دا د دې انسر دی. داسې 8 دی، دا د 10,000 د لاندې دی، نور به ټول زیروګان شي. داسې 4 دی، 4 د 1000 د لاندې ولګاوه، او د 100 او د 10 او د 1 د لاندې 0. داسې 9 دی، 9 د 100 د لاندې ولګاوه، او د 10 او د 1 د لاندې 0. داسې 6 دی، 6 د 10 د لاندې ولګاوه، 6 او 0. او داسې 1 دی، بالکل اسان دی. دا 1 دی، دا 60 دی، دا 900 دی، دا 4000 دی، او دا دی 8 دا چونکې 80 دی. داسې ما درته ویلي چې تاسو به 3 کوئ، دا 3 شول. نو دا 80 دی، نو 80,000 د خانه د 1000 ده، THOUSAND، او داسې دا د میلیون ده، MILLION. بیا ورته وګورئ دا 500 دا 3 دا د 1000 په خانه کې راځي، نو دا موږ په اردو کې 500 وایو، 500,000. دې ته وګورئ دا د 3 دا د میلیون خانه کې راځي، 3 میلیون، دا 3 میلیون شو. بالکل آسان دی. اوس دا نور کوېسچن چې کوم دی، کوېسچن نمبر 3 کوېسچن نمبر 2 بالکل آسان دی، ډېر زیات آسان دی. دې کې به صرف د سرکل ډیجټ والا انسا وایي. دغسې دا کوېسچن نمبر 2 هم دی، دې کې صرف تاسو ته دا ډیجټ درته سرکل کړی دی. سرکل مطلب دا دی چې د دې نه دایره تاو کړې، دې ته سرکلډ وایي. صرف د دې ډیجټ ویلیو به ښیي. دا خو بالکل آسان دی، ډېر زیات آسان دی، زه درته ډایرکټ کوم. دې کوېسچن کې دا کوېسچن دی ګیون، دا موږ ته راکړی دی، د دې نه دایره تاو کړې ده. رانه غواړي څه رانه غواړي چې پلیس ویلیو اف د سرکل ډیجټ، پلیس ویلیو of the circled digit. دا زموږ نه غواړي سالوشن، بس سم پکې نشته، ډایرکټ په تاسو څه وکئ، پلیس ویلیو چارټ به جوړ کئ. پلیس ویلیو چارټ چې تاسو جوړ کئ، بس هغې کې به د 9 ځای وګورئ چې د دې څه ویلیو راځي، هماغه انسا به ولګوئ، لکه 1 شو، 10 100 1000 10,000 100,000 میلیون. نو دا به دلته زه راکوز کمه دغه نمبر 1 3 2 9، او دا 10 میلیون په خانه کې 2 ده، خو زموږ نه صرف 9 غواړي، دا 9 د میلیون خانې ته راورسېدو. اکثر ماشومان په دې نه پوهېږي چې دا اوس دې کې د دې 9 دلته څه ویلیو ده، څه د دې څه قیمت دی. نو دا چارټ چې ځان ته جوړ کړي، دې چارټ باندې ډېر زیات په اسانه باندې کېږي. 1 10 100,000 10,000 100,000 او میلیون. دلته 9 میلیون راځي، نو د دې 100,000 په ځای به هم 0 وکړي، د 10,000 په ځای به هم 0 وکړي، او د دې 1000 په ځای هم 0، د 100 په ځای هم 0، او د 10 په ځای هم 0، او د 1 په ځای هم 0 وکړي، ځکه چې موږ خو صرف د دې 9 ویلیو معلومو. دا به ستاسو سره انسر شي. داسې دا کوېسچن نمبر بي هم دی، کوېسچن نمبر بي هم دی، خو بس تاسو به لکه اوس دا کوېسچن دی 5 2 9 9 9 1 1 1، نو تاسو به دې ته ډایرکټ په سالوشن کې څه وکئ، په سالوشن کې به ورته پلیس ویلیو چارټ جوړ کئ. دلته چونکې موږ له په دې کوېسچن کې د 5 نه دوی سرکل تاو کړی، نو دا به موږ داسې دغه انسا به لاندې راکوزه کړو، او 5 چې په کوم ځای کې راځي هغه به ولګوو. 5 چونکې د 10 میلیون د خانې د لاندې راځي، دا میلیون ده، دا 1000 ده، داسې دا 1 10 100 ده، نو دا به د 10 پنځه پیرې چې 10 10 کې، نو 50 راځي، 50 او دا نور به ټول زیروګان کې میلیون. بالکل دا د دې انسر دی، دا د دې خپله ویلیو ده. که دا نور دې پکې دغه که بیا خو دا د نورو ویلیو راځي، نو دا د دې خپله ویلیو ده. داسې کوېسچن نمبر 3 او کوېسچن نمبر 4 دا به زه انشاءالله دا ستاسو هومورک شو، دا تاسو په خپله وکئ.
کوېسچن نمبر 3 به انشاءالله په بله ویډیو کې شي. السلام علیکم ورحمت الله.